په قبایلي ضلع مومند کې د ټریفیک حادثاتو د مخنیوي لپاره جوړه شوې 50 رکنی جرګې نن د باجوړ سرکار د مشرانو، سیاسي ګوندونو او د ترانسپورټ مشرانو سره د مسلم لیگ نون صدر زرخان صافي په حجره کې ګډه جرګه وکړه. په دې موقعه د باجوړ مشرانو د ضلع مومند د 50 رکنی جرګې فیصلو ته په درنسترګه وکتل او خپل تحفظات هم دوی سره شریک کړل او د مسلسل ټریفیکی حادثاتو باندې د افسوس څرګندونه وکړه. په دې موقعه د باجوړ سابق سینیټر عبدالرشید او د مومند جرګې لخوا امیر جماعت اسلامي محمد سید خان په شریکه د دواړو ضلعو عوامو، ترانسپورټرانو، سیاسي جماعتونو او د سوشل میډیا ځوانانو ته پیغام ورکړو. څنګه پس منظر چې تاسو مخې ته کېښود، دلته روډ اکسیډنټ شوی او په هغې کې دلتم جرګې وشوې، التم جرګې وشولې او د هغه جرګو نه یو منفي تاثر میلاو شوی و. د قومونو په منځ کې څه نفرت هم پیدا شوی و. موږ کوشش دا وکړو چې موږ دغه منافرت ختم کړو، دغه مسله ختم کړو. د باجوړ غټه جرګه نن دلته کې راغلې وه د مومند د قومي مشرانو سره، سیاسي عمایدینو سره زموږ تفصیلي نشست وشو او په دغې موضوعاتو باندې خبرې وشولې. الحمدلله زموږ جرګه کامیاب شوله، موږ په دې نتیجه باندې ورسېدو او دا فیصله وکړله چې زموږ د مومند او د باجوړ غم، حیا او دوک در چې دی نو دا شریک دی. موږ دلته د دوی سره د دوی په مړو باندې خواخوږي هم غمرازي هم وکړله، اظهار یک جهتي ورسره هم موږ وکړله، تعزیت هم موږ کو، معذرت هم موږ وکړو. په دغې حوالې سره نو په دې باندې فیصله وشوله چې انشاءالله آینده دپاره چې څنګه موږ کوو په باهمي اتفاق او اتحاد سره به کوو. او په دغې حوالې سره چې دا روړ موږ محفوظ کو، دلته داسې غټې حادثات نور رونما نه شي، د قومونو په منځ کې نور بې اتفاقي رانه شي. د دې دپاره باقاعده موږ مشترکه کمیټي جوړه کړله چې په هغې کې اوه کسان د مومند او اوه کسان د باجوړ دي. هغوی به خپل میټنګ کوي، زاړه چې څه شوي دي، نوي چې څه کېږي، په هغې باندې به دوی خبرې کوي او هغوی ته به موږ اختیار ورکوو او هغوی چې څه لایحه عمل توی کړله هغه به زموږ د باجوړ مشترکه لایحه عمل وي. او انشاءالله په هغې بنیاد باندې به موږ د برادرۍ په پیزا کې خپل وخت تېرو. نو په دغې حواله باندې موږ پیغام هم دا ټوله د باجوړ او د مومند جرګه ورکوي، باجوړ ولسته او مومند ولسته، چې موږ د اتفاق او د اتحاد مظاهره ورکړه، یو بل لملاس ورکو. انشاءالله نفرتونه ختم شو، قومي عصبیتونه ختم شلو. موږ به د یو قوم، د یو مسلمان او د یو جوسي په شکل باندې د دواړو قومونو د ترقۍ او د خوشحالۍ او د امن د پاره کار کوو. میډیا د دې دپاره دا چې د قومونو مثبت پیغام دنیا ته ورسوي، نه د دې دپاره چې هغه منفي پیغام ورسوي. نو انشاءالله زموږ په خبرو کې مثبتې خبرې ډیری، خو هغه شاته پاتې شي، منفي خبرې مخې ته شي. نو زموږ نوجوانانو ته، د سوشل میډیا ورکرانو ته درخواست دا دی چې هغه د دې دواړو قومونو ترمنځ د اتحاد او د جوړ کوشش وکړي، د نفرت خبرې مه پیلاوه. روډ باندې د حادثاتو د کمولو دپاره یو کمیټي جوړه شوې وه او د باجوړ خلک هم یو ډیره درنا، ډیره معززه جرګه جوړه شوې. هغه جرګه دلته راغلې ده، موږ د هغوی شکریا ادا کوو چې په هغې کې سیاسي قیادت موجود دی، په هغې کې ملکان دي، په هغې کې سپینګیري دي، په هغې کې علما دي. د هغوی سره خبرې وشولې او په روډ باندې د حادثاتو د کمولو دپاره مشترکه تور 44 رکنی کمیټي جوړه شوه. انشاءالله هغه به کوم حادثې چې شوي دي د هغې هم او په آینده کې که داسې ناخوشګواره واقعات راتلل، د هغه مسلو د حل کولو لپاره به دغه کمیټي کردار ادا کوي. انشاءالله په آینده کې به په منځ کې دغسې د نفرتونو خبرې به نه وي او دا کوم څه چې شوي دي نو هغه د غلط فهمۍ د وجې نه شوي دي، هغه د مس انډرسټینډینګ د طرف نه شوي دي، د وجې نه شوي دي. باجوړ زمونږ ګاونډ دی، زمونږ عزیزان دي، زمونږ ورونه دي، هیڅ قسمه تعصب سره زمونږ نشته دی. انشاءالله دا ټولې مسالې به په ابهام او تفهیم باندې حل کیږي. ملکن ډویژن خلک، ټول سیاسي جماعتونه او ټولو ډلې په دې باندې متفق شوي دي چې د لسو کالو لپاره د ټیکس د نه اخیستو کومه خبره حکومت د انضمام په وخت کې کومه وعده کړې وه، هغه وعده نه پوره کوي لګیا دي. موږ د باجوړ د سیاسي قیادت، خصوصا د صاحبزاده هارون رشید صاحب په دې باندې مشکور یو. هغوی دا خبره کړې ده چې دا یوازې د ملکن ډویژن خبره، باجوړ په ملکن ډویژن کې شمار دی. هغوی دا خبره کړې چې دا بل ټول فاټه دپاره دا خبره کیږي. سباله په ملکن کې جرګه ده او د دې نه وروسته به نورې بل سبا او سباله په پېښور کې هم د دې دپاره یو غونډه کیږي د جمعه اسلامي په هیډکوارټر کې. انشاءالله
چې د منګه با د لکه دا وړي وړي خبرې غټه خبره زمنګ دا په قبایلو کې محرومیان دي قبایل ته خپل حقوق نه ملاويږي قبایل سره غټي واده خلافیان کیږي چې کوم د انضباط په وخت کې واده شوی د اغه د پاره به باجوړ او مومند دا ټول قبایل منګه یو ان شاء الله د غونډې نرستو د دواړو ضلعو مشرانو په شریکه توګه سورلس رکنی جرګه جوړ کړه چې غوی با په شریکه توګه د تیرو شو حادثات سره سره د مومن کمیټې په لیکلو فیصلو مشاورت کوي او ټول لیکل بعد د قانون لاندې په شریکتوګا مخې ته راوړي چې هغه به د دواړو ضلعو عوامو ته قبول وي د مومن کمیټې له طرفه هغوی ته باور ورکړی شو چې کوم مسافر ګاډي هم بند وي هغه دې بیا د مومن دولاره استعمالوي او د دواړو ضلعو مشران به دا کوشش کوي چې په باجوړ مومن شارا باندې د ټرافیک حادثاتو مخنیوي وکړي شاکر میډیا سیل تحصیل صافی ضلع مومن